نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان واستر عيبي يا من نو یارانو دا سره چې کوم دی نه زونه ورچل کیږي کولو کولو صحیح دی یارانو مکمل زونه زونه مبارک دا جمعی پروگرام دے یارانو ماشاءاللہ او دا چکم دے دا جی سیب دیر وقت دے دا پروگرام دا سپیشل دا خاص خصوصی طور او بس کلمہ کوئی لہو اجر ضعف اقرأ رد للآیات تعالو تعالو فی الدرجات ولک تضاعف والحسنات والتعليم نور دربي بالقرآن.